پړسوب یا یو موده کې د ټاکلې اندازې توکو بیې لوړوالی په نړیواله کچه هر وخت پیښیږي. خو نورو اسلامي هیوادونو کې بیا روژه کې بیې خورا لوړیږي چې د ځینو اقتصاد پوهانو په باور د پړسوب له نړیوالې کچې هم اوړي. خو دا بیې ولې لوړیږي؟ یو لامل یې دا ښول شوی چې د روژې په څیر د ځینو موسمونو په راتلو له پیرودونکو سره د بیې لوړوالي ویره پیدا کیږي، نو ځکه پر بازارونو ورماتیږي او په یو وخت کې ډیر په تیره بیا خوراکي توکي پیري. او دا څو نور لاملونه هم روژه کې د بیې لوړوالي ته لار هواروي. ستاسې غږ نننۍ خپرونه کې پر دې خبرې کوو چې روژه کې ستاسې په باور بیې ولې لوړیږي، مخنیوی څنګه او یا یې عادلانه انډول څنګه ساتل کیدای شي. نو د خبرونې اوږدو کې ستاسو سره پر بیلابیلو لارو خبرې کوو. پیل کې ستاسو یو څو نظرونه راخلو چې له مزاره په ویډیو بڼه مو رالیږلي دي. نرخونه په بیه ولاکه یا دی ملامت چې ولاکه یا موږ څه پیسې نشته، څه نرخونه که څه شی ارزانه سي هم پیسې نشته، او څه دی خپله په هغه سودا چې را وړي نو په روپیو په دغه کې خو به دی ګټه کوي، هغه هم نشته. سودا قیمته ده چې ورشي دوکاندار یې داسې حاله ګوندې خدای مهربانه پاچایي کې لږ تغییر وختي ده سودا کې، دغه لږ ذره کموتوم فرق چې پکې راغلی په وړو کې، په بل شي کې خاص فرق نه لیدل کېږي. خاص په وړو کې او سل افغانۍ په هره بورۍ کې طبعاً فرق به وي، خو هغه په نسبت د دغه داسې اوړه کم راواردېږي، یعنی تقاضا زیاته ده عرضه کمه ده. نو په دغه نسبت دا د دوکاندارانو کوم مسؤلیت نه ده، په دې چې هغه اخلي او بیرته یې خرڅوي، نو هغه خپله ګټه مفاد پکې ویني یا کم یا زیات، خو اصلي نرخ له خارج نه هغه سوی ده، فرق په دغه نسبت راغلی. نو د نظرونه له مزار شریف راغلي وو. ورځو ننګرهار ته له هغه ځایه له کامې ولسوالۍ احسان همت کموي د انټرنیټ له لارې سره ملګری شوی دی. ښاغلی کموي، که تاسو راته ووایي پړه یا پر بل اچوي پیرودونکي خلک وایي چې پلورونکي د کاروبار څښتنان ملامت بیې لوړوي، د مسله چیرته ده؟ ستاسو باور ولې لوړیږي بیې؟ سلام او احترام یې ومنئ. تاسو لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې پړه په یو بل اچولی کېږي، خو افغان بازار ته که ځیر شو دا یو آزاد بازار دی او دلته حکومت هم پړه په ځان تر ډېره نه اچوي او ولس هم ځان ګرم نه بلي، هټیوال هم همدا فکر کوي چې آزاد بازار دی باید ډېره ګټه وکړو. لکه څرنګه چې په آزاد بازار کې یو قانون دی چې عرضه او تقاضا دلته بیې ټاکي، کله چې عرضه پورته وي بیا هغه بیې کمې یعنی ښکته خواته راځي، او کله چې تقاضا ډیره وي بیا دا بیې پورته خواته ځي. نو په دغه کې یو څه ناڅه مطلب حکومت هم ګرم بللی شو او ګرمې هم نشو بللی. که ګرمې په دې بلو چې دوی هغه کنټرول چې په بندراتو کې وشي لکه نورو هیوادونو کې چې کېږي او توکي راواردېږي زموږ هیواد ته، او دلته هغه کوم چې عمده او پرچون نرخونه دي هغه دوی نه ټاکي، او بیا په ټوله کې د ښاروالیو او د ښار صحیح نظارت نه کوي، یا ښاروالان یا په ولسوالیو کې چې زمونږ ښاروالان دي هغه درست نظارت نه کوي، او هغه نرخنامې چې دي وړاندې کوي بازار ته هغه صرف په سوشل میډیا او د تلویزیون په صفحو باندې پاتې شي، مګر هم درست نظارت نه کیږي. تر ډېره حتی حکومت ګرم په دې دی چې هغه جدي تعقیب نه کوي. دا فکر کوي چې کله چې د هغه د اقتصادي بنسټ له مخې سړی وګوري که عرضه کمیږي او تقاضا زیاتیږي، نو بیا که حکومت هم مداخله وکړي بیې وټاکي د پلورونکو د پلورنځیو څښتنانو لپاره، دا به ګټه وکړی شي چې کله مثلا عرضه نه وي په بازار کې، مواد او توکي نه وي، څنګه به بیې کنټرول شي؟ ډیره مننه. دلته زه یو یادونه کوم چې دغه سوداګر چې موږ اسلامي ټولنه دا سوداګر دلته د دغې اصل نه چې مثلا تقاضا وي او دلته توکي په بازار کې موجود نه وي، هغه علت یوازینی او لوی علت او عامل دا دی چې زموږ سوداګر چې دي دغه توکي ذخیره کوي د همدې لپاره تر څو تقاضا لوړه شي او دلته توکي په بازار کې موجود نه وي. چې عمده مثال زه یو عام مثال درکوم، هغه د قصابانو دی، د روژې تر مخه دي هغه خپل حلالي چې کمی دی هغه کموي، او کله چې روژه رسیږي بیا دی هغه حلالي بیا کوي، وای چې مطلب دغه قیمت شوی ده، بیا دغه نرخ په همدغه لحاظ باندې اوس 500 افغانۍ توپیر کړی ده په افغانستان کې. که یادونه وکړو نو دغه د سوداګرو دغه د حکومت مداخله کوي کی، او دغه سوداګرو کنټرول په بندراتو کې مهمه خبره ده. وساتي روژه ده د اسلامي دینی په لور خپل رښتینې وساتي. ډیر زیاته مننه کوو احسان همت کموي ولا کمیر سره خبرې کولې پر فیسبوک.
فیسبوک ما هم دا خبر اساس سره شریک کړي و راځي واخلو څو نظرونه چې دوی سوې شفیع خیبر وای حاجت زیات شي او باید ځکه لوړ شي چې دای وای نه د حکومت لخوا پر کنټرول وی او نه هم کوم خاص دولتي سکتور شته چې توکو سبسیډي ورکړي. موهب تصور وای په افغانستان کې به به انصافي لوري یا یو نو سم ځای وای د آزاد بازار د عرضه او تقاضا موضوع چې کله تقاضا زیات شي نو قیمتونه لوړي. نو خبرونه کوس لګدمه کو به تر سنګو چرمزه را سره اوسي. د بی بی سی ساسره کته بیا هم سلیم شي د نن پکې پر دې خبرې کوي چې روزه کې بای ستاسې په باور ول لوري مخنیوي څنګه او یا عدالت نن ډول څنګه ساتل کېدی شي. ستاسو سره به خبرونه وګدو کې پر بیل لارو خبرې کوي ورزور لمړی کابل کې شای ابراهيمي د انټرنل لار سره ملګری شوی دی. خغلی رحیمی کتا سره ته وایي چې بلابل خلک سپارښتنه کوي چې څه باید وشي د بایل ولول لپاره. اول خو کتا سره ته وایي چې ساسو په شاوخوا کې بایل وړي شوی تاسو احساس کړئ چې څومره وړي شوی؟ دله بخون کې څنګه تعالی په سپیشلی نامه تاسو په درمن اوریدونکو لیدونکو ته سلام نو درناوي. دا خوغه عمومي اصل لکه چې موږ د بازار اقتصاد خبرې کوو یا مارکیټ اکونومي خبره کوو، طبي خبره د کله چې ارزه کله چې تقاضا زیاتیږي او ارزه بیا په عین شکل باندې زیات نه نو طبي خبره د نرخونه لوړیږي. نو عین حالت په افغانستان کې هم نه، چې په افغانستان کې لبد امرغه دا د ډېر تړاو ورکول کې د خلکو ایمان سره او د خلکو صداقت او انصاف سره خو تر ډېر بری د کمنګ وګور دا ومغه حالت دی چې څنګه چې په کریسمس کې او کریسمس نمخ کې په اروپا او په انګلستان کې په دیوالی کې په هندستان کې نرخونه لوړیږي په عین شکل باندې په افغانستان کې په نورو ملکونو کې لکه په اروپا کې دغه راز کېدی شي. لهنده خو ځنه خبر خو دلته په اروپا کې چې کله د کریسمس موسم راځي دوی په هغه وخت کې د بایو ارزانه موسم هم ورسره راځي، خو په افغانستان کې اوس کته سره ته وایي چې ځین خلک مخې موږ یادونه وکړه چې ارزه کمیږي او تقاضا زیاتی. هلته اوس تاسو په بازارونو کې ګوري چې مواد او توکي کم شوي دي خوراکي؟ خیر په کریسمس کې هم ستاسو د بی بی سی راپور لمخې 2014 کال کې دا بازي تو کیږي دا غوین رخونه لړی ګرابه شم افغانستان ته. په افغانستان کې هم طبي هم دغه حالت دی او د سوې لتونه دی ویل ته دای شي منګه چې کم گاونډي وادونه صادرات کوو او واردات کوو نو الته هم دغه نرخونه لړیږي. نو کله چې منګه واردات کوو د پاکستان نه چون الته هم نرخونه لړ شوې نو منګه خپل واردات سره قیمتي یا ګرانی یا انفلیشن هم منګه واردو. نو طبي خبر د چې په داسې شرایطو کې په هیواد کې ستونزې راپیخي چې دوه هم داده چې کله موږ د بازار اقتصاد یا مارکیټ اکونومي خبره کوو اړینه ده چې حکومت د قانون او مقرره پرانا کې دلته ځانګړي ګامونه پورته کړي. لپاره د مرغه موږ بازار اقتصاد رامنځته کوو د بازار اقتصاد د مدیریت لپاره چې کم د سالم رقابت کم قانون دی یا د مستهلکینو د حقوقو د خوندیتوب قوانین د قوانینو او مقررات نه جوړ شو نه تطبیق شو لبد امرغه دا وضعیت د 22 کې چې موږ ورسره لاس او غریوان دریم هم مهمه ده. الحمدلله اساس په باور چې هغه قوانین چې باید عملی شي نه عملی کی نو ځکه په بازار کې ګډوډي راغله ده. شای ابراهيم ولا کول سره خبره کول ورزو جلال آباد ته له هغه ځای علي خان د ټلیفون پر کار خر سره ملګری شوی ده. ستاسو په نظر کورنۍ د بایول ولوالو مخنیوي کې موږ بلابل خبره وکړو چې څوک ملامت دي پلورونکي که پیرودونکي؟ که تاسو راته وایئ چې کورنۍ په خپل خلک څنګه کولای شي د بایول ولوالو کې وانډه واخلي یا هغه ته مخه کړي او کار وکړي؟ مننه. زما په نظر کورنۍ کولای شي چې چېرته دا نرخونه لوړیږي نو دوی کولای شي چې قانون ته شکایت وکړي، ښاروالۍ ته شکایت وکړي چې ښاروالۍ باید د دې سوداګرو او د دې هټیوالو نه څارنه وکړي چې دوی څومره دا توکي په لوړه بیه پلوري. بل دا چې چېرته زمونږ خلک خپل ملي ارزښتونه په پام کې ونیسي او د خپل افغاني ګټه واخلي، افغاني باندې راکړه ورکړه وکړي او کالدار استعمال وکړي نو دا به یو مهم تغییر راولي. په بلابل هغه کې خبرې کوي چې ګواکې پروژه کې بایل وړې شوې دي یوازې افغانستان نه، نور اسلامي هودونه کې هم هم د شکایتونه کې. ستاسو په خپل گاوند خپل اغزا کې چې اوسېږي په جلال آباد کې ګوري چې بایل وړې شوې؟ بالکل ډېر زیات وړې شوې دي. بای د روزي پراتک سره د ټول خوراکي توکو بایل وړې شوې دي. نو په بازار کې شیان کم دي او ک یعنی شتنه تاسو باور کې معلومات څوک دي؟ شایان زیاد دی خو ملامت هټیوال دی همدا چې
خلک مجبور دي ځکه چې د روزي پر اتاک سره تقاضا زیاتېږي. خلک مجبور دي که نور وخت یو خوراکي توک تیارول یو ډول خوراکي کوو د روزي پر اتاک سره دوی څو ډول خوراکونه تیاروي. نو هټیوال پوین چې دی وخت د خلکو تقاضا زیاته ده ډیر سودا کوي نو دوی بایل وړي. ها تاسو په باور چې هټیوال ډیر پړدغوي پر غاړه ده ډیر زیات مننه کوم. علي خان و د جلال آباد را سره خبرې کولې. خور ورزو خو سره هغه ځا سباون ستوره د ټلیفون پر کار خره سره ملګری شو د هغه ستوره کتا سره ته وای چې ډیر خلک پر پلورونکو پړه چوي چې ګوکه دوی بیل وړوي او کار ټول دوی دی. دا سره کتا سو نظر بیل ده. سلامونه میومنه په دې برخه کې دا نظر صحیح دی. دواړه معلومات دي په دې برخه کې هم پلورونکي هم هغه دولتي چارواکي چې کوم د دینه نظارت لري هغه مسولیت لري ادوانه پرې کې مسول دي. یعنی د دې جدي نظارت باید وشي ترڅو نرخونه لوړ لاړ نه شي. نو د نرخونه د لوړتیا یا د لوړېدو د مخنیوي لپاره ځینې خلکو خپل سپارښتنه وکړه چې ګواکه حکومت باید د څار یو خمو نظام سیستم ولري. کته سره ته وای چې خلک څنګه کولای شي پتیرې به د روژې او مبارک میاش چې هغه د روحاني ارزښت هم لري او اغیز هم باید ولري پر خلکو څنګه کېدای شي چې هم پلورونکي د پلورنځو څښتنان او هم خلک وکړي چې یو لبل سره مرسته وکړي خپل پلورونکي د پلورنځي څښتن ګټه وکړي او خلک ته په مناسبه بیا مثلا هغه تو کې ورسېد شي څه کېدای شي. دلته هو که چېرته موږ رښتیا وایو نو د روژه مبارک میاشت کې پر رښتیا ډول هم چې بیل وړيږي. خو دلته که رښتیا وایو رښتیا دا دي چې موږ اسلامي ارزښتونو ته په احترام نه لرو. که چېرته موږ اسلامي ارزښتونو ته احترام لرلی نو روژه مبارک میاشت کې باید موږ چې څومره ګټه کولای غي په نیمایي باید موږ ګټه کړې وای ترڅو هم خلک خوشاله وي هم ثوابونه شي وای. ډیر زیاته مننه لتا سدا چې له خوسته مر سره خبرې کولې. ورزو پېښور ته لا پېښور مېرمن صفیه اورکزی د ټلیفون پر کار سره ملګری شوې ده. مېرمن اورکزی په خپل پېښور کې هم داسې بیل وړې شوې دي. تاسو ګورئ چې بازار کې توکي لوړ دي قیمتونه زیات شوي. جی السلام علیکم ټول مینوالو سلامونه زما طرف نه قبول کړئ. او دلته خوري رضیاته تاسو له خپته راځي د نغه موسم شي د روزي ورځي شي د عبادت ورځي شي نزل ته زمونږه صح حکومت هم ډیر زیاته راوالي او خلک هغه نه زیات ورته لغو کی. نو نه حکومت زمونږه هغه کوي او نه زمونږه خلک کوي. نو بځې لپاره موږ له فکر دي چې یاره موږ د روزي د روکو مخنیوي وکړو او ټول نه لوي خبره تیرا مې وکړو چې موږ دلته شي زونه یو ارزان کو د ثوابونو میاشته د اجرونو میاشته دې ورځو خو خلک به وایي چې د دکانونو څښتنان به وایي چې دا زمونږ د کاروبار یو ښه فرصت دی موږ غواړو ګټه وکړو. تاسو هغه ته څه ویل غواړئ؟ اسلام کې خدا نشته. اسلام کې دا خبره نشته دی په کار کې حکومت هم په مخنیوي وکړي او زمونږ خلک عوام هم په مخنیوي وکړي. ولې چې حکومت ګران کې نو عوام هغه نه زیاته غي سره د غوښتي هغه دې کې لکه کوي موامې نه کمی. نو موږ له پکارې چې موږ دې مخنیوي وکړو او خلکو سره مرسته وکړو ځکه هغه دوه هر څه کوي موږ خیر دی خپل طرف نه و غریب خلکو د خپلوانو د ټولو خلکو مخنیوي بدون وکړو چې راغی سره موږ مدد وکړو. ډیر زیاته مننه صفیه اورکزی والا پیښور سره خبرې کولې. ورزو یو ځل بیا پر فیسبوک مو چې څو نظرونه راته پریخ دي په منډه منډه راخلو چې څه لیکي دوی. دوست محمد احمد زای لیکي حکومت د په مارکیټونو او بازارونو کې نرخ پانې و نخلوي او د خلکو پر عایداتو د مالیاتي نرخونه د ویل وال کی چې بای ورسره کنټرول او ولکشي. حکمت الله نوري به لیکي د توکو پیرل او د خلکو ارتیا زیات شي او د دې پر ځای چې سوداګر به ټیټ کړي لوړوي د کارت د خلکو لارتیا نوړه ګټه اخیستنه وایي. غوریوال غورځنګ لیکي دلته فرانسې کې د مسلمانانو په مارکیټونو او بازارونو کې د وی خوراکي توکي ارزان شوي خو په اسلامي هوادونو کې د پوینا سرچپه خبره ده. هلته بیا نرخونه لا لوړیږي.
نو د بي بي سي تاسو غاخ نننې خبرونه مو هم دومره و نن مو په دې کې خبرونه کې پر دې خبرې کولې چې روژه کې به تاسو په باور ولې لوري بلابلو خلکو خپل نظرونه راته سرګند کړ چې ګواکې ملامت څوک دی بازار کې عرضه کمی او تقاضا زیاتی ځکه دا بای ورسره لوړیږي او دا چې څنګه یې انډول ساتل کېدای شي هر یو خپل نظر څرګند کړ. له ټولو ګډونوالو مننه چې دوی خپل د خبرونه کې راسره برخه درلوده، د خپل نظر راته څرګند کړ. نو تر بلې خبرونه چې هر چیرې وي په لوڅک سمسارو وخت مو نیکمرغه.